بسم الله الرحمن الرحیم. سټیم روسټ په پخولو ډېر به اسانه طریقه. اختر دی بس غوښې ښې زیاتې دي، بس یو رقم غوښه هم خوند نه کوي. بدل طریقو به پخوو. غوښه ما هډوکو والا واخیسته او څه مې نرمه. بس دا غوښه چې ده په دې باندې ما دلته مالګه او لږه 2 چمچ سرکه ګوره او لږ کیمره مې پرېښوه او واپس مې بیا هغه صفحه ووینځله او بیا چې دی دلته ما دا په غوړو کې سره کړه. غوړو کې مې ټوله ښه ښکلې سره کړله. دا موږ ټوله په یو مخ او په بل مخ باندې ښه ښکلې دلته سره کړو. دا څومره ښکلې دلته سره شي هغومره به دې ذایقه مزېداره وي. نو په دې طریقه باندې دا ټوله موږ دلته سره کړو او بیا به دا ټوله د دې نه را بهر کړو. دلته دا موږ په میډیم ګیس باندې سره کوو. دا چې کله په دوانو سایډونو باندې ښه ښکلې سره شي دا موږ را بهر کړو. نو بیا دلته ما ماسته واخیسته، هغې پور به غوښه زموږ لږه یخم شي. هغې کې ما دنیا پاوډر، زیره پاوډر، تورکمان، لږ شانته کې تور مرچکې او لږ شانته کې حسب ضرورت مالګه او لږ شانته کې سرکه، لږ سور مرچکې او دلته ما تیکه مساله ساشه واخیسته، هغه مې پکې هم واچوله او دا ټول مې ښه ښکلې میکس کړه. دا ټول موږ میکس کړو او په دې کې بس دلته موږ واچوو دا کومه غوښه چې موږ سره کړې وه او بره په لږ شان سور مرچکې واچوه کلر لپاره او لږ شان فوډ کلر مې پکې هم واچوه، زرده کلر مې پکې واچوه مایل چې دې کلر لږ مزېدار راشي. او دا ټوله دلته موږ داسې میکس کړو. ښه به دا موږ میکس کړو چې دا مساله زموږ ټوله په یو غوښه باندې ښه ښکلې ولګي او دې لا موږ داسې 2 ګنټې 2 ګنټو لپاره به یې په فریج کې کېږدو او دلته بیا موږ والو کلی ورک او هغې چې دی نو موږ به دلته بره نه بټر پیپر کېدو او هغې په موږ دا ټوله غوښه ښه ښکلې داسې کېدو. ټوله غوښه پکې موږ کېدو او د بره نه چې دا کوم پیسټ موږ څه پات شي هغه هم پرې د بره نه داسې ور واچوو. اوس به دا ټوله چې غوښه چې کوم زموږ دا په دې باندې بس دلته موږ واچوو. تیل سپین تیل د ما سره ما پې هغه واچول، که تاسو سره نه یې پې واچوئ څه خبره نشته. او بیا چې دی دا به موږ ټول داسې ښه ښکلې دلته نه کور کړو. دا موږ دلته ښه ښکلې کور کوو چې یو ځای هم پکې داسې کله او پاتې نه شي. دا ټوله ما کور کړه. اوس دلته ما کوکر واخیستو، هغې کې ما دلته چې دی اوبه مې واچولې او په اوبو کې موږ دلته واچول یو 2 دانې تېزپته او یو 2 پیسه لیمبوان. که تاسو سره نورې داسې مسالې هغه هم پکې واچوئ، خو کومې چې دا غټې مسالې میده شوې نه. او بیا پکې سټین کېدو او دا ټوله غوښه پکې موږ ښه ښکلې داسې کېدو او کوکر باندې به ډکن بند کړو او دې له موږ پرېشر ورکړو. دلته چې دی کله پرېشر واخیستو، دې چې کله پرېشر واخیستو ګیس ورته تیز و نو اوس به ورته ګیس موږ داسې سلو کړو، بلکل روبې کړو ورته. بس دا به اوس موږ نوره په دم باندې پخوو. ګوره زه تاسو ته ښیم دومره به ورته ګیس کم کوئ او بیا چې دی دا موږ داسې 1 ګنټې لپاره چې وی نو دا موږ پخه کړو. 1 ګنټه بعد دا دې تیاره شوه. ګرمه در اخیستل یې مشکل دی، خو خیال کوئ چې لاس ونه سوځوئ. اوس ما داسې سټین سره راوچته کړه ځکه چې ډېره زیاته ګرمه وه. اوس یې زه تاسو ته ښیم ګوره دا دومره مزېداره پخ شوې ده. په دې طریقه باندې پخه کړئ ډېره زیاته ده مزېداره وي. دومره نرمه پخ شوې ده او دومره جوسي. بله نه پې کټ شوي لیمبوان او کټ شوي مرچکي داسې کېښول ګارنیشنګ لپاره او دا غوښه دومره ګرمه ده زه یې کټ کولی نه شم، خو ښه ښکلې نرمه پخ شوې ده. ویډیو م خوښه شوې وي نو ویډیو لایک او فالو کړئ. ملاویږو په بله ویډیو کې.